السلام علیکم ناظرین په خیر جوړ اس خیرتي امید لرم ټول به خوشحال او جوړ او آباد به سره د خپل لیکچر طرف ته پاتیر لیکچران کې ما وته ته ویلو د چیز په اړه کې د نیورونز په اړه کې یعنی د هغه نیورونز په اړه کې چې نیورون کې پر باندې مایلین شیټ پر باندې مایلین شیټ نه یعنی مایلینټډ نیورون ان مایلینټډ نیورون په دې لیکچر کې ما دا درشولو کومینه د کتل تیر ویډیو سره وګورئ د لیکچر وجدي نن هغه مشتي کلاسیفیکیشن اف نیورون کړي اون د بیسس اف مایلین شیټ په ذریعہ باندې مشتي هغه کړي چې مثال پر باندې مایلین شیټ پر بل باندې مایلین شیټ نو نن به مشتي راولار سو classification of neuron بوکو چیز بوکو classification of neuron کو about what on the basis of structure یعنی د نیورون کوم structure دغه د نیورون قسم structure نه د هغه په لحاظ سره مشتي classification of neuron وکو د classification of neuron مشتي کو classification یعنی classification of neuron the neuron classification on the basis of structure or polarity یا د polarity یا structure په حواله سره مشتي نن د نیورون classification کو یا polarity په حواله سره مشتي د نیورون classification کو classification of neuron on the basis of what on the basis of structure د ګور د سمخ به مشتي دا رقم چې مشتي سره there are 5 types of neuron is present on the basis of structure یعنی د نیورون 5 قسم نیورون موجود دي چې په حساب نظام کې چې هغه مثال جلا سټرکچر په چا کې سره کم ډندرویډ سي په چا کې اگزون په چا کې نه په چا کې څنګه د ټول سمخ به مشتي راولار سو اول به مشتي هغه سټرکچر اف نیورون وای چې هغه ته چشول کیږي ای پولر نیورون دا د نیورون یو حصہ ده دا یو سټرکچر ماج په سټرکچر باندې جلا یو حصہ ده خالي سټرکچر تبدیل نور کارغه کارونه دي یعنی د ګور سمخ کې اوله حصہ مشتي سره چې کم دی تورګور د مخ کې اوله حصہ دلته به زته ولکم اوله حصہ مشتي سره چیز دی چې کوم اوله حصہ راځي هغه ای پولر نیورون د دې سټرکچر بذات ته هم دروښم او تفصیلا به هم دروښم ډیفینیشن به هم دروښم چې ای پولر نیورون زمشتي سره چیز دي او د دې دویم نوم هم راځي ای پولر د نیورون یعنی دا زمشتي سره یو نیورون دی یو عصبي خلیه ده د نیورون یعنی هغه نیورون دی نیورون which is not have د سره نسته which is not have any axon na axillary and also not have they just هم لري also not have dendrites is called apolar neuron yani apolar neuron the neuron which is not have any axon and also not have any dendrites is called apolar neuron yani haga neuron haga asabi khuliya چې هغه نه axon لري نه dendrites لري only processing of the cells لري yani خالی cell body لري او دا مسجان بس په یو خونه نه باسي مثال نوب خونه لري سنپټیک نوب وغیرہ خونه لري مثال په یو خونه میسج نه باسي الته جانچ پړتال کوي او برته و باسي مثال دا مسجر apolar for example this structure دلته هم structure کوم دا structure ته وګورئ په دا سټرکچر کې سره وګورئ خالي ګول ول شکل د نیوکلیس لایک سټرکچر تی سره خالي است بس بل شي او ست سره لو د سل پروسس چې کوم ارایز سل پروسس یعنی چې کوم سل د سل په باره کې داغه خلیه په باره کې مثال پروسس کې یو کار کې هغه لاري خالي راوتل دا ډندرایټس نه دي نه ډندرایټس نه اگزونز تا بس اونلی لایک دات سټرکچر لکه دا ما چې ته درکړی دا سټرکچر ته وګورئ په غور سره دا سټرکچر مشي سره ای پولر نیورون دی چې دی ای پولر نیورون دلته راسم ای پولر نیورون الته خو سره بخلاص دلته زته سټرکچر درکایم اټس السو کال یو خبر واورم it is also called ودې ته بل هم چشول کیږي نن پولر نیورون هم ودې ته ول کیږي دا پیاد لري نن پولر نیورون هم ورته ول کیږي و چې ته ول کیږي و دا ای پولر نیورون چې مشته سره کم دا ای پولر نیورون دی ودې ته مشته نن پولر نیورون هم وایو سټرکچر دې ته کوم چې آیا د دې دغه خو مې دروښه بالکل سټرکچر دار کم دلته هم درکړي چې آیا سټرکچر دې سره کم دی The structure of neuron is apolar neuron is like that like what the structure به درته وکړم چې structure څنګه دی د چیز دا د دې structure سره کوم دی for example دا مشتي سره cell bodies the nucleus cytoplasm وغیرہ mitochondria everything is present for example nucleus
دا زمشتي سره چیز دی دا زمشتي سره د ای پولر نیورون سټرکچر دی ورته ګوري خالي سیل بوډیز ته نیوکلیس ته سیل پروسیسینګ رایزز ته مثال چې کوم د سیل باره کې جانچ پړتال وغیرہ سیګنل نه باسي سیګنل وباسي هغه ته مایټوکونډریا سیټوپلازم نیوکلیس مایکروفایبرلز مایکروټیوبولز everything is present on that only the dendrites and also not have the axon no axon کستا نه dendrites کستا دا زمشتي سره cell processing arises they not have this is not a dendrite دا زمشتي dendrites نه دی دا ګور دا زمشتي سره سټرکچر د چیز دی د ای پولر نیورون سټرکچر دی دا زمشتي سره د ای پولر نیورون سټرکچر دی او دا راته وایي چې دا د ای پولر نیورون چې کوم زمشتي چې د ای پولر نیورون دی آیا دا پریزنټ چیرې موجود دی زمشتي سره دا ای پولر نیورون زمشتي سره موجود دی په کوم ځایو کې دا ای پولر نیورون لوکیشن به ته دروښم چې دا ای پولر نیورون چیرې موجود دی اول خو به ته دا it is present دا یو اهم پوینټ به دا واوري چې دا کم چې دا ای پولر نیورون دا د جاله شکل سره ملاویز یو بل ته کنیکټینګ سره کی ای پولر نیورون یو بل ته سره نږدې دي مثال نت لایک سټرکچر جوړي دا نت لایک سټرکچر جوړي فور ایگزامپل یو دا سلو فور ایگزامپل یو دا سلو دا ګور د مشي سره چیز دی دا مشي سره ای پولر نیورونز دی دا مشي سره نت لایک سټرکچر جوړي نت لایک سټرکچر دا رقم په ملاو شي وي بس دا نه اکزون لري نه ډندرایټس لري دا نه اکزون لري نه ډندرایټس لري دا نه اکزون نه ډندرایټس دا مشي سره دا رقم په ملاو شي یو بل ته کنیکشن سره یو بل سره کنیکټ دي د نت لایک سټرکچر یعنی د جاله غونډې په شکل کې موجوده دي دا به لازمي پاتې لري چې د ای پولر نیورون is present like a net and it not have any axon and also not have any dendrites only it have a cell bodies and cell processing arises is present دا رقم موجود دي او د لوکیشن چې د لوکیشن موجود it is present in invertebrate یعنی دا په invertebrate کې موجود دي invertebrate یعنی هغه انیملز چې هغه CNS نه لري یعنی سپاینل کورد نه لري بیکبون نه لري هغه ته invertebrate وایي it is present او دا موجود دی in humane په humane کې یعنی په vertebrate کې it is present in vertebrate دا په vertebrate کې په کوم ځای کې موجود دی it is present in vertebrate in retina of eye یعنی چې کوم د سترګو ریټینا ده د هغه سره دا موجود دي چشم موجود دي دا ای پولر نیورون موجود دي په چش کې په ریټینا of eye کې هم موجود دي او دویم په سپاینل ګنګلیا کې هم موجود دي په چش کې موجود دي په سپاینل ګنګلیا کې هم موجود دي in ای پولر نیورون in human the ای پولر neuron is also present in the retina of eye spinal ganglia and also present in the inner ears of the human دا مشي سره موجود دی په زیاتره دا په انورټیبریټ کې راځي دا کوم ای پولر نیورون چې دا مشي سره په انورټیبریټ کې راځي خو په انسان کې چې راځي retina of the eye چې کوم پسترو کې retina راځي د سترګو تور چې راځي retina چې دا په دې کې دا نیورون موجود دي او په spinal ganglia کې چې کوم د سل بوډیز موجود دي near the spinal cord نږدې کوم سل بوډیز او اکزون نو وتلی په spinal cord باندې دغه سل بوډی ته ګنګلیا سپاینل ګنګلیا وای دغه سپاینل ډیر سیل بوډیز بیا سرویز بیا سپاینل ګنګلیا ورته وای دغه سپاینل ګنګلیا کې هم موجود دي چې موجود دي زمشتي سره دا ای پولر نیورون موجود دي صحیح دی ای پولر نیورون خو موږ وسه خلاصو راسی د دویم سټرکچر اف نیورون په اړه کې مشتي خبره کو دویم نیورون مشتي سره چیز دی the second name of the neuron is what is unipolar neuron unipolar neuron بیا چې دا یم یو نیورون دی خو په شکل کې ته جلا دی په تیرو لیکچرن کې مشتي د نیورون شکل ویلو خو هغه ته ملټي پولر نیورون ورته ویل کېږي یعنی په هغه کې منی ډندرایټس موجود وو اکزون موجود وو منی پولز یعنی سروي کې موجود وو ډیر او هغه ته ملټي پولر نیورون ویل کېږي دا ټیم مشتي هغه وایو چې د دې په سټرکچر کې فرق شته د چا د نیورون لکه څنګه چې وس ماته ته د دې سمخ یو نیورون درته وایي چې په هغه کې خالص سیل بوډي موجود دی سیل پروسیسز ارایزز راوتلی دا غسل بوډي سره او هغه ته مشتي چې ول ای پولر یا نن پولر نیورون ول کېدی دویم مشتي سره سټرکچر اف نیورون به وایو دویم چې د مشتي سره یونی پولر
neuron. What is unipolar neuron? Unipolar neuron is a neuron which have only one polarity. That is khali yo structure ya kam yo di which have only one axon is present. The neuron یعنی اعصابي خلیه چې په نروز کې راځي په اعصابي رګو کې راځي which have چې هغه لري only خالی چش only one axon لري is called هغه ته مشتي چش وایو هغه ته مشتي unipolar neuron یعنی the neuron which have only one axon یعنی هغه نیورون چې هغه سل بودی خلاري چې لري مثلا د ولي سل چې دی دغه نیورون چې پر سل بودی ولاړ دی خدای خلی یو اگزون ډندرویډز نه سپچیش کې په یونیپولر نیورون کې زمشتي سره نه ډندرویډز تا only one axon ستا هغه ته مشتي چې شوی هغه ته مشتي چې شتا وایو یونیپولر نیورون وایي سټرکچر راځي د سټرکچر به سره کمی سټرکچر بیا هم درته وکاجم او دلته بیا هم سټرکچر درکم دلته پر سکرین باندې زتی ته د یونیپولر نیورون سټرکچر د سره د سټرکچر دی ویني د سل بودی موجوده ده only one axon موجوده ده like that وستا ګور دا شته for example the axon so the one axon دی بس دا سل بودی سو لجمشتي سره دا axon سولو چې سولو دا axon دی دا سل بودی دی یعنی سایټون دی سل بودی of neuron cell body axon and the arises of the what یعنی synaptic node وغیرہ چې دی دا زمشتي سره یونیپولر نیورون دی په سټرکچر باندې زته د خالد دا یونیپولر نیورون درشم دغه موجوده چیرې دا پریزنت ان ورټیبریټ ان امبرایونیک سټیج یعنی چې کله ما وته د مور په نس کې یو نو په هغه ټیم کې زمشتي په جسم کې دغه نیورون موجود دی او بیا میچور کیږي it is present دا بیا ساتي it is present it یعنی د ایډوکیشن چیرې دی it is present in embryonic in the womb یعنی بچه‌دانی in the womb of mom د مور چې کوم بچه‌دانی ده د مور چې کوم بچه‌دانی ده په هغه کې چې کوم بیبي موجود دی په هغه بیبي کې دغه structure of neuron موجود دی دا like this neuron is present in that baby دا زموږ سره یونیپولر نیورون شو د دې بعد یو بل یو همستا بل یو بیا چیز دی سیوډو یونیپولر نیورون دا دلته پر دا ذکر دا زموږ سره یونیپولر نیورون سولو دلته به مشتي سیوډو یونیپولر نیورون وای درې مشمش سره چیز دی سیوډو یونیپولر نیورون سیوډو یونیپولر neuron what is pseudo unipolar neuron have only one axon and also have only one dendrite یعنی pseudo unipolar neuron هغه شی چې هغه سره مشتي سره one axon موجود دی او one dendrites موجود دی هغه ته مش شوایو هغه ته مشتي pseudo unipolar neuron وای د neuron یعنی خلیه neuron which have چې د سره موجود دی which have one axon یو axon سره دی and one dendrites او یو dendrite سره دی dendrites سره دی یو axon سره دی and one dendrite سره دی is called هغه ته بیا مشتي چې شوی هغه ته pseudo unipolar neuron وایي د pseudo unipolar neuron structure دلته راکاږم دلته ورته ګوري pseudo unipolar neuron او زموږ کوم unipolar neuron دی دا pseudo unipolar neuron چې دا present دی په spinal sensory spinal ganglia کې موجود دی یعنی دا هم د spinal سره زیاتره موجود دی چې pseudo unipolar neuron زیاتره الته موجود دی په چیش کې موجود دی د spinal ganglia سره موجود دی یعنی دغه الته موجود دی الته کار کوي کچيري د spinal ganglia سره مثال دغه کوم چې spinal cord دی و څنګه چې کوم سل بودی سره وتلی دی کچيري د و څنګه چې سره نیورون موجود او کوي چې کوېشن وکړي چې آیا دغه نیورون موجود دی دلته خالي یو اگزون لري او یو ډندروس لري دا کوم اگزون دی ته به څور دا کوم نیورون دی به ته وایي چې دا pseudo unipolar neuron دی یعنی pseudo unipolar neuron هغه نیورون چې هغه خالي one dendrites لري او one axon لري هغه د pseudo unipolar لیکن د لوکیشن الته موجود دی چې هغه spinal cord خاص spinal cord سره موجود دی بل ځای نه هم لا په مغز سره موجود دی دا کوم سل بودی چې راوتلی هغه ته spinal ganglia وایي د دې structure like that is the structure of the pseudo unipolar neuron دلته ورته ګوري structure for example دا رقم دی for example مشتي سره د pseudo unipolar دا dendrites دا one axon سلو چې سلو
axon sulu او dendroids one dendroids one axon and one dendroid zmishti sara the zmishti structure of the pseudo unipolar neuron the structure of pseudo unipolar neuron the زي اللي أجوبة بوش في بإجازة only 1 minute. pseudo unipolar neuron به میم سره خلاص وي په unipolar neuron او pseudo unipolar neuron کې فرق وکړي unipolar neuron په یاد لري په embryonic stage کې موجود دی په بیبي کې راځي pseudo unipolar neuron چې دی هغه هم د spinal ganglia سره دی لکه څنګه چې زمشتي سره کم نیورون ولو لکه څنګه چې زمشتي سره نیورون ولو زمشتي سره first neuron نیم چې شلو structure چې شلو polar apolar neuron یعنی non polar neuron هغه هم موجود په چیش کې هغه هم د spinal ganglia سره موجود په retina of eye کې موجود او بل په چیش کې موجود invertebrates کې زیاته راخلی سین دا زمشتر بیا دویمه لا یونیپولر سلو سټرکچر دا دی د زمشتر سیوډو یونیپولر او په مشته څلرم وایو چې د څلرم نوم چې شدي یعنی د لیازه د چی د لیازه د سټرکچر د لیازه زمشتي سره د څلرم نیورون نوم چې شدي what is the fourth neuron at the basis of structure دا classification مشتي کو at the basis of structure کو څلرم زمشتي سره دا غنوم دی bipolar neuron څلرم زمشتي سره دا غنوم دی bipolar neuron what is bipolar neuron bipolar neuron have 2 axon and 1 dendrites which have 2 axon and dendrites polar neuron is a neuron دا هم یو عصبي خلیه ده د neuron یعنی دا یو neuron دی یو خلیه ده د neuron which have چې د سره سته which have 1 dendrites یعنی یو دنه dendrites لري dendrites 1 dendrites لري dendrites and 2 axons لري 2 axon لري is called bipolar neuron کمشتي را ولاړ سو bipolar neuron structure وګورو یعنی یو نیورون مشتله په مخ رالو کجیر پاغه کې 2 axon ته بم وسره چې آیا د 2 axon سره کوم راځي وای به structure دلته هم درکم او دلته به هم درولې کوم په دا سکرین باندې وګوري اول دا structure ته وګورم سیل بوډي پر سیټ ده چې سیل بوډي پر سیټ نه د سیل بوډي سنټر کې ده د یو سره د سیل بوډي د یو سره سهم د اگزون وتل دي د کښته سره سهم د اگزون وتل دي صحیح دی د یو سره د بل سره اگزون وتل لیکن ډندرز په اخر کې یو ده نه په یو د ډندرز په د دوالو خو کې مګزونی په یو اگزون باندې ډندرز موجود دي هغه ډندرز سیګنل راخي سیګنل د بل نیورون سره واخی اگزون ته ورکی سیل بوډي ته ورکی بیا یې اگزون ته ورکی چې بیا یې اگزون ته ورکی اخر سینپټیک نوب ته ورکی یعنی dendrites به یې پر یو خوا د خبر ور پر دوال سیډومن dendrites سیګنل سیګنل راخي او بیا give the signal into the centrifugal force into the centrifugal center یعنی چې کوم د درمیاني طرف ته کوم شی روان دی نو دا سیګنل بم د درمیاني طرف ته سیل بوډي ته به ورکی نو مشي د dendrites پر وسټ موجود دي نو د مشي سره 2 axon and 1 dendrites پر سکرین باندې structure وکړي دلته structure ته it is present دا هم واوري it is present it یعنی لوکیشن درشم it is present in where in which place it is present in the retina دا هم پر retina اکستا retina of eye دا د سترګو چې کوم retina راځي په هغه retina کې راځي and olfactory epithelial کې راځي په olfactory epithelium کې راځي olfactory epithelium کې and also present او موجود دي in inner ear یعنی په غوږ کې دننه هم راځي په غوږ کې دننه هم دا راځي چې راځي دا یو دا دوا
دا درې په درو دي کې مشتي سره دا بایپولر نیورون موجود دی ان هومن په هومین کې یعنی بایپولر نیورون هغه ته ویل کېږي چې هغه مشتي سره دوه دانې اکزون لري او یو ډنډرایډز لري سیل بوډي لري سټرکچر ته ګوري سټرکچر ته وکړم بیا ته تفصیل ذاتی ته وایم سټرکچر دا رقم دی فور ایگزامپل دا سیل بوډیز ول دا نیوکلیس ول یو اکزون دلته وتی دا ون اکزون او دا ډنډرایډز صحیح دی بل اکزون دلته وتی او دا سینپټیک نوبز دغه ډنډرایډ دا ون اکزون سلو ون اکزون دا یو اکزون دا ټو اکزون مثال دا دوه اکزون او دا ډنډرایډ سلو دا ډنډرایډز ون ډنډرایډز دی خالي زمشتي سره ورته وګورئ په دا سټرکچر کې اوس ورته وګورئ دا یو اکزون سلو دا بل اکزون سلو او دا یو ډنډرایډ سلو دا د سیګنل رالی په دا اکزون نه وتی سیل بوډي لرالي بیا اکزون ورالي بیا سنټریک ډولر بیا بل نیورون ته ورکی او دا زمشتي سره موجود دی په ریټینا اف دی آی یعنی په سترګې کې چې کوم ریټینا راځي دا هغه سره موجود دی او دویم دا په اولفیکټري اپیتیلیوم کې موجود دی او دریم دا په انر ایرز کې هم موجود دی په انر ایر کې صد الته هم موجود دی دا مشتي سره کم یو سره دا بایپولر نیورون سره دا څلور د نیو خو سی سر بخلاص خو اخري والا پنځم مشتي سره پاتې on the basis of structure that is 5 classification 5 دلته بز 5 سره ولیکم 5 classification of neuron یعنی پنځه د نیورون کلاسیفای شوی دي on the basis of structure په دغه مثال وس خلاصوي ان شاء الله راسي د خپل ټاپک و طرف ته اخري نیورون پاتې دي ان شاء الله د اخري نیورونز په مشتي دا خپل ټاپک خلاص کو د نیو لیکچر په اړه کې به خبره بیا کوو نو لیکچر به ان شاء الله ولادي سبا کو خدای کړو هغه ډیر شسته او ډیر لنتی او د الله تعالی یو ډیر شسته نظام پاغه کې پړتي په چیش کې هغه بیا موږ دا وایو چې آیا دا سیګنل په نیورونز کې څنګه جوړیږي پس نیورونز کی سیګنل څنګه جوړیږي په نیورونز کې دا سیګنل څنګه سټیمولیټ شي د وجه سره بل ځای سره کم دي څنګه ترتیب دي چینلانز دي آینز دي کیلشیم آینز دي سوډیمز دي او چارجز موجود دي نیگیټیو چارجز پوزټیو چارجز هغه پاتې لکه راځي پنځم مشتي سره چی پنځم the last classification of neuron on the basis of structure is what is multipolar neuron What is multipolar neuron? Multipolar neuron is the neuron which have dendrites and also have axons. The neuron يعني أصابي خلية which have چې د سره موجود دي dendrites هم موجود دي dendrites يعني dendrites هم موجود دي axons هم موجود دي is called وهغه ته مشتي چې شوایو هغه ته مشتي multipolar neuron ورته وایي multipolar neuron it is present in all central nervous system in human being يعني مشتي چې کوم central nervous system دی هغه زیاتره د multipolar neuron نه سره جوړ دی multipolar neuron هغه neuron چې په تیر ویډیو کې په تیر لیکچر کې مشتي شسته structure of the neuron چې هغه multipolar neuron يعني for example دا multipolar neuron دا رقم ان شاء الله باید بدرس دا axon دا مستر axon سلو axon دا خو په یاد دا dendrites دا dendrites axon cell body سو دا مشي سره synaptic node یعنی دا خو هغه سټرکچر دی چې مشتي په آل نروس سیستم کې تر ټولو زیات ملټیپل نیورون موجود دي او سیګنل وړي یو د ځای صدر بل ځای سیل بوډي کې موجود دي مینی ډنډرز کې موجود دي اکزونز کې موجود دي سینپټیک نو موجود دي هغه خو دغه دی د دې ګس ویل ضرورت ستلانه ما وتی ته پاتې لکچران کې ته ویلو چې شنو ته ویل د ملټیپل نیورون د نیورون وچ هاف ډنډرز اکزون هم ډنډرز لري هم اکزون لري هم سیل بوډي لري هم سینپټیک نو لري او هم موجود دي په آل پیریفرال نروس سیستم کې په سنټرل نروس سیستم
کې په ګوډه کې مشتي سره دا چیش راځي نیورونز راځي دا مشتي سره چې سره دا د کلاسیفیکیشن اف نیورونز یعنی د نیورون تقسیم سلو on the basis of د چیش په لحاظ سره د on the basis of structuring د structure په لحاظ سره او زیاتره مالوکیشن هم دروشي structure هم دروکاږي د اخري نیورون دا خو ما د پتا شل مې په تیری ویډیو کې دا ملټیپل نیورون ته ویلي نو دا غسر ما د دعا راته کوي رخصت راکړي الله حافظ په نیکسټ ویډیو کې به موږ ډیر ښایسته لینټي لیکچر وایي په نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله اعلی وال سره کو خوشاله اوسئ الله می آباد لري